دلوی اسپیشلی سختن تلاپا نامه. دشم شاد راجو توی زندرن لیدن کو با نن مراکه کی با قطر کی اتصیر شو بحثونه پسو لا آمریکا سرا با هوکر کی پس توافقات شیبی دی. د هوکری نو روستا د افغانستان د پخوانی جمهوریت او طالبانو د اسلامی امارت ترمنز خبری پسوی چه خندونه و وروستۍ کومې څرګندونې چې کېږي او یو په بل ملامتیانې اچوي حقیقت څه تیر شوي دي؟ کیسه څه ډول وه؟ د افغانستان ته د اسلامي امارت له راتللو او واک ته رسېدلو نه وروسته د افغانستان خارجي پالیسي، خارجي سیاستونه، له امریکا سره روان دریځونه او سیاستونه، او همدارنګه په سیمه کې د افغانستان بهرني سیاستونه څه ډول دي؟ دا او نورو ورته پوښتنو باندې د افغانستان د افغانستان د اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزارت له سیاسي مرستیال او د قطر دفتر له مهم غړي ښاغلي عباس ستانکزي صاحب سره ځانګړې مرکه لرو. ستانکزي صاحب، ښه راغلاست درته وایو. ستانکزي صاحب، لومړی که له دې نه راپیل کړو، د قطر د خبرو د پیل دپاره وړاندیز لومړی ستاسې د خوا وشو که د امریکا له خوا؟ نحمد و نصلي علی رسوله الکریم، اما بعد، له ټولو نه مخکې احساس صاحب تاسو ته او تاسو ټیم ته او همدارنګه د افغانستان مجاهد او قهرمان ولس ته، د اسلامي امارت منصوبینو مجاهدینو ته، خپلو ټولو وطنوالو خویندې ورونو ته ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. او د قطر په ارتباط باندې چې تاسو کوم سوال وکړ، دا په 2008 کال و چې امریکایانو د اول ځل دپاره پیشنهاد وکړ او څه ارتباطي کسان د افغانستان اسلامي امارت دغه وخت سیاسي دفتر سره ارتباط ونیو او تقاضا یې د دې وکړه چې باید موږ تاسو سره کینو او مذاکرات وکړو، او دوی غوښتل چې د افغانستان قضیه نور د مذاکرات او صلحې له لارې نه حل کړي. نو زموږ د دوی تماسونه چې له 2008 کال نه را په دې خوا شروع شوي وو، البته په مختلفو ملکونو کې په مختلفو وختونو کې، او بالاخره رسمیات رسمي چې پیدا کړه هغه په 2015 کال و چې رسمي زموږ د دوی مذاکرات په قطر دوها کې شروع شول. البته یو راوند او دوه راوند مذاکرات چې موږ د اوباما په مخ کې درلوده هغه میډیا ته نه تلل، ځکه چې زموږ موافقه په دې وه چې میډیا او اخبارونه په دې باندې نه خبرېږي. او موږ تقریبا دوه ځلې د امریکایانو سره دې ته ورسېدلو چې توافق سره وکړو، د دې په نتیجه کې په قطر دوها کې سیاسي دفتر د اسلامي امارات خلاص شي او بعد هغه نه بیا نور مذاکرات سره مخته یوړل شي. خو متاسفانه دغه وخت کې په بعضې مسایلو باندې څه مشکلات پیدا شولو چې دغه په اساس باندې بیا به د توافقنامه بیرته د امریکا له خوا نه یو جانبه له شکست سره مواجه شول، خلاص شو. خو بالاخره بیا موږ د ټرمپ په وخت کې، نو چې کله ټرمپ رئیس جمهور شو د امریکا، دوی بیا یو ټیم د ښاغلي خلیلزاد صاحب په مشرۍ باندې را وټاکه چې له هغو سره تقریبا موږ 13 تر 20 میاستو مذاکرات وکړو. د 20 میاستو مذاکراتو په نتیجه کې موږ دوی یو د صلح توافقنامه په دوها کې امضا کړله چې هغه تاسو ته بهتره من نویستم د فبروري 2020 کال و چې موږ امضا کړله. 2014 کال کې د امریکایي ځواکونو وتل هم همدغه سلسله کې شامل و، ستاسو سره په خبرو کې په وخت کې موږ مذاکرات سره وکړل. دوی خو چون امریکایانو له 2009 دا درک کړی وه چې په افغانستان قضیه د جنګ له لارې نشي حل کېدلی، امریکایانو کوم فشار یا کوم نظامي دغې چې درلودې پلانونو تکتیکونه یې ټول په کار اچولي. خو 2009 کې دوی په دې نتیجه رسېدلي وو چې نور موږ دا کار د جنګ له لارې نسو ګټلی یا د جنګ له لارې خپل هدف ته نسو رسېدلی، باید کوشش وشي چې اسلامي امارت سره او د مجاهدینو سره د خبرو له لارې ولاړ شي. البته دوی د اجنډا به جلا وه چې څه رقم وکړي، او زموږ اجنډا جلا وه. افغانستان دولت هم هغه وخت په دې جریان کې وه چې تاسو سره افغانستان دولت به په جریان کې موږ له خوا په جریان کې نه وو، البته که امریکایانو د جریانو سره شریک کړی په هغه باندې زه اطلاع نه لرم. 2015 کال نه وروسته ډېرې سختې جګړې وې په هلمند کې، په جنوب کې، په ختیځ کې، په کونړ کې. هماغه وخت مطمئن وای چې دغه خبرې مو د امریکا سره نتیجې ته رسېږي یا د سولې طرف ته نږدې کېږي ورسره؟ نو زموږ خبرې خو له امریکا سره په قطر دوها کې روانې وې، او ما درته ویل چې دلته میډیا نه هم پټې وې، میډیا ته نه د افشا کېدلی نه دی هېڅ نه هغه نه کېده، نو چا لاسرسی نه ورته درلود. دا څنګه زموږ د خپل اسلامي امارات له ټیم سره چې په وخت کې زموږ شپږ کسان ورسره او زه د هیئت مشر ومه،
او لمقابل جانب نه چې دوی په مختلف وختو کې شپارس کس او ترشل کس پورې راتللی چې هغه دوی د هر ارګان نمائندگان یعنی پینټاګون نظامیان جنرالان په کې وو د سی آی کسانو په کې وو د وایټ هاوس نمائندگان په کې وو د وزارت خارجه همدغه د اف بی آی او باز نور مذاکراتي کسان چې وو چې غوبه په مذاکراتو کې دغه تجربه ده به ټول په کې راتلل او د موږ مذاکرات به دوی سره روان خو چون الته په یو دغه باندې موږ فیصله نه وکړه په یو اوربان فیصله نه و یا په جنگ بندی باندې فیصله نه وسه نو په عین وخت کې په نظامی ډګر کې جنگ هم روان و شدید جنگ روان لکه تاسو مهرباني وکړه په 1514 دوه کلونه هغه شدید جنگونه روانو چې روانو البته نو امریکا بل دې استفاده کوله چې تر څو دې جنگ لاره هم په موږ فشار راوړي چې موږ هغه باز خاصې دې چې دی ومنل سي نو جنگ شدید و خو مذاکرات هم روان تاسو کوشش کوئ چې د جنگل لارې په فشار راوړی نو موږ خو د خاص هدف هم دا نه و چې بده فشار راوړو زموږ هدف خو دا و چې موږ خپل ملک آزاد کړو ځکه زموږ ملک اشغال شوی موږ د اسلامي نظام لپاره د خپل ملک د استقلال د افغانستان د استقلال د ګټلو لپاره اشغالګران له افغانستان په وستلو لپاره موږ خپل جهاد او مبارزې ته دوام ورکړو موږ د یو خاص فشار په خاطر یا د یو خاص امتیاز په خاطر باندې دا کار نه ده کړی بلکې زموږ هدف عمومي غټ هدف کله چې امریکا هیئت وټاکه او د هیئت مشري د خبرو د ځانګړي استازي خلیل زاد ته ورکړه نه راوند رسمي خبرې وشوې که د هغې نه بیا چې د رسنیو نه پټې کومې خبرې شوې هغه به تاسې ووایئ په دغه خبرو کې نوره دنیا څومره د طالبانو سره په تماس کې او تاسې هم سفرونه درلودل نورو هیوادونو ته هم سفرونه درلودل خلیل زاد هم د سیمې په دورو باندې مصروف و په دغه وخت کې د نورو هیوادونو سره هم خبرو جریان و لکه وخت چې موږ د ټرمپ په وخت کې له خلیل زاد په مشرۍ باندې مذاکرات شروع کړل دې کې شک نه و چې د هغه ملکونه چې له امریکا سره په دې جګړه کې همکار و لکه ناټو قواوې او همدارنګه د دنیا نور ملکونه چې دوی سره په یو نوه د انواع همکاري کوله یا ستراتیژیک همکاري ورسره لودی د امریکایانو خبر کړی و په جریان کې اچولي و سره و او بدله و چې د زموږ دغه مذاکرات په دغه وخت کې چې شروع سول له امریکا سره دا بیا میډیا ته راووتل اخبارو ته راووتل ټوله دنیا پرې باندې خبر وه البته د دې مرکز په قطر کې و په قطر کې څو راونډ وسو الا یو راونډ موږ په ابوظبي کې اورې وکړو نور راونډونه ټول په قطر کې وسول د مکمل نو دې کې دنیاوال په دې باندې خبر و او خصوصا اروپایان امریکایان او ناټو غړي په دې باندې خبر و او وخت وخت به امریکایانو دوی ته اطلاع ورکوله په دې په جیران کې اچول غوښتنې د ټولو یو ډول وي که متفاوتې وي زموږ سره د میز سر په دغه چې د خلیل زاد په مشرۍ باندې مذاکرات کړي دي کې موږ سره یوازې امریکایانو نور ملک څوک نه و یعنی دوی خپله رسمي دا ویلی وه چې موږ په کوم مذاکرات چې تاسو سره کوو دا دوی په خپله نمایندګي او د ټولې ناټو په نمایندګي موږ سره مذاکرات کوو متفاوت نه و د امریکا په خبرو کې او د اروپایي ټولنې همداسې د ناټو د غړو هیوادونو په خبرو کې البته نه خو هغه وخت معلومېده چې ناټو هم زموږ سره علیحده مذاکرات موږ ناټو موږ سره مذاکرات نه درلوده بلکې دوی د ناټو نمایندګي کوله د ناټو په نمایندګي دوی خبرې کوي کوم موافقتنامې ده به چې رسېدلو او به دوی ویل چې دا زموږ او زموږ د ملاتړو چې هغه ناټو دی دا زموږ ټول یوه خبره ده تر هوکړې پورې ټوله خبره یې وه بله و ټوله خبرې اوس دریز د نړۍ او د امریکا یا د امریکا د متحدینو یو دی که اوس متفاوت دی اوس خو زه فکر کوم چې د دوها د موافقتنامې په اساس چې په نویستم د فبروري 2020 باندې کومه توافقنامه صلح د توافقنامه امضا شوله په دې کې دا و چې دغه سی امریکا به د خپل اخیری عسکر له وطونه وروسته و بیا د افغانستان آینده اسلامی نظام یا اسلامی حکومت په رسمیت پیژني خپل سفارت په افغانستان کې خلاص پریدي یعنی ډیپلوماتیک فعالیت به دلته وي همدارنګ د ناټو غړي به هم دلته خپل سفارت او خپل حضور لري اروپایي ملکونه او په عین وخت کې به امریکا به دې ته متحده وه چې دوی به بیا د افغانستان په بیا رغونه کې په بیا آبادونه کې خپله هم فعاله ونډه اخلي ځکه چې امریکا په شلو کلو کې په افغانستان کې کومې ناخوالې یا ویجاړۍ چې کړې هغه به یاده کوي دا به بیرته افغانستان په ودانولو کې برخه اخلي او دوی به کوشش کوي چې د نړۍ نور ملکونه هم دې ته راوهڅوي چې په افغانستان کې د پانګونه وکړي په افغانستان کې یو د آینده نظام د آبادولو د افغانستان د آبادولو خصوصا د معارف او صحت بخش کې او نور عمراني بخشو کې کار وکړي او په عین وخت کې به دا و چې امریکا به دې ته متحده چې بیا په آینده کې د افغانستان په نظامي چارو کې
او په استخباراتي چارو کې په مالی چارو کې په سیاسي چارو کې په چارو کې دوی مداخله نه کوي همداسې زموږ له خوانه تعهد سره سو چې افغانستان اسلامي امارت یا اسلامي نظام په پاینده کې د امریکا په داخلي چارو کې هیڅ نوع مداخله نه کوي یعنی د دوه طرفو همدا دشمن تر زموږ د دوی منځ کې نه بلکې ټول ناټو غړي د ګاونډیانو د ټول ملکونو په ارتباط باندې و د هوکړې نه وروسته د افغانستان د دولت سره چې کومې خبرې شروع شوې بیا هم امریکا د یو اسانچاري رول پکې لوبولو د امریکا سره خبرې تر څو پورې چې طالبان د افغانستان واک ټول په لاس کې خلی او کابل ته رسی تر څو وخت پورې له امریکا سره د خبرو جریان روانو موږ خو ابتدا کې په دې باندې قانع نه وو موږ د امریکانو سره چې خبرې کولې موږ امریکانو تور تللي چې موږ د هغه وخت د کوم کابل اداره چې وه چې په راس کې د اشرف غني حکومت و موږ دوی ته ویلي چې موږ له دوی سره خبرې نه کوو او موږ ځکه خبرې نه کولې زموږ دلیل دا و چې دا اداره بې واک اداره وه د ځانه هېڅ اختیار نه درلوده او ټول اختیار او واک په افغانستان کې چې کوم و د دوی او د امریکا سفیر او د امریکا د قواو عمومي قومندان چې په افغانستان کې موجود و ټولې چارې اقتصادي سیاسي فرهنګي هر شی ټول دوی په مخ باندې وړی د افغانستان حکومت اسې ظاهرا دوی دنیا ته ښودلی چې دا یو حکومت دی یو لار یو صبغه یې ورته جوړه کړې وه نور هغو عملا حق هغه نه درلود او موږ دوی ته په مذاکراتو کې هم دا ویلي چې موږ له دوی سره نه کینو خو بالاخره بیا د امریکا د ډېر خواهش او د ډېرو دغه په خاطر باندې چې مقرر موږ ته ویلی چې ځکه اوس دا یو هر څه چې دي که تاسو په رسمیت پېژنئ که په رسمیت نه پېژنئ اوس نړیوالو ته دا شی څرګنده شوې ده او دوی په افغانستان کې عملا دوی دي په کابل کې دوی حاکم دي او په عین وخت کې دنیاوالې هم په رسمیت پېژني نو څو نا څه باید تاسو دوی سره کینئ تر څو یو لاره د حل یو ترتیب برابر سي بیا موږ د عمومي مصلحت په خاطر د افغانستان د معضلې د حل په خاطر باندې ځکه چې موږ امریکانو سره په حل ته نږدې شوي موږ دا خبرو سره قبوله کړه چې بیا به دوی سره په افغاني مذاکراتو کې کینو خو البته هغه بیا به موږ په خپل داخلي مسایلو باندې خبرې پې کوو د دوه بعد زموږ د خبرو یو بعد او یو خارجي بعد درلود یو داخلي بعد خارجي بعد په امریکانو پورې تړون درلود چې هغه باید خارجي قواوې له افغانستانه ووځي امریکا وروسته بیا له افغانستان سره په د افغانستان په آبادونه کې کار واخلي او په عین وخت کې دغه و کې امریکا نور بیا د افغانستان په خارجي داخلي چارو کې مداخله ونه کړي لارې نگانه یو داخلي بود هغه بیا دا و چې موږ د کابل له ادارې سره په وخت کې د دوی له نمایندګانو سره چې کینو او له دوی سره په خپل داخلي موضوعات خبرې وکړي څه نوه حکومت په څه شکل حکومت وي څوک یې مشر وي څوک یې کشر وي په دې شکل باندې هغه داخلي خپل نور مسایل چې وي په دې باره کې به موږ غوښتل چې طالبانو غوښتل چې په هغه وخت کې د افغانستان حکومت سره په یو سیاسي توافق نتیجې ته ورسیږي مونږ د مصلحتن د دې په خاطر باندې چې امریکایانو زموږ سره موافقه وکړي چې دوی خپلې قواوې له افغانستانه باسي نور دوی اشغال ختموي نو باید یو تفاهم د ټول افغانستان ملت او د ولس ترمنځ باندې وسي نو په دې خاطر باندې په وخت کې چې کومه اداره برحاله وه موږ سره د توافق وکړو اوله کې دا زموږ د دوی منځ کې توافق سوی چې باید موږ په افغانستان کې هغه خلک چې نفوذ لري دلته په افغانستان کې یعنې مردمي پښتوانه لري موږ به له هغو سره د غلو نمایندګانو سره خبرې وکړو چې موږ سره سیاسي مشکل لري خو وروسته کې بیا په دې توافق وسو چې نو همدا د کابل اداره به یو نماینده به د دوی هم وي بیا وروسته کې تاسو ولیدئ د حالات سره تغییر سولو د دې په خاطر باندې چې نور مشکلات زیات نه سي جنگ نور زیات دوام ونه کړي نورې خونریزۍ ونه سي بالاخره اسلامي امارت به توافق وکړي چې صحیح ده همدغه ادارې نه به کوم کسان چې راځي او بیا تاسو ولیدئ چې د دوی تقریبا شل که تر 200 کسانو قطر ته دوحه ته راغلل او څو وخته مذاکرات له دوی سره روان و تر څو موږ په یو داخلي میکانیزم باندې توافق ته ورسېږو خو متاسفانه هغه هم بیا هغه نه سو فاینل میکانیزم ته نږدې شوي وي مونږ تقریبا میکانیزم ته نږدې شوي وو ډېر سره نږدې شوي وو خو هغه متاسفانه ونه سوه میکانیزم نه کوو وایي چې ولس ته چې څه وو مونږ داسې غوښتل چې په افغانستان کې داسې یو نظام راسي چې هغه افغانانو ته د منلو وړ وي او همدارنګه د بین المللي جامعې له خوا نه هم په رسمیت وپېژندل سي او د مجاهدینو کومې قرباني چې شل کاله یې ورکړي دا هم ځای نه سي هغه هدفونه منځته راسي افغانستان کې یو اسلامي او شرعي نظام راسي د افغانستان سیاسي اشتراک هغه فرمول مترنګ استقلال د افغانستان استقلال په رسمیت باندې وپېژندل سي دا مسایل پکې ذکر وو نو د یک خوشاک نو چې پر اس کې به د افغانستان اسلامي امارت دوی به پکه او ملت به ځان سره ونیسي او د یو حکومت به جوړ کړي د ټولو د منلو وړ وي خو تاسو ویلئ دا خبره لاس فاینل سوی نه وي اخر سوی نه وي ځکه په وخت د کابل ادارې د خپل شخصي بقا په خاطر باندې ډېرې چنې وهلې ډېر هر ځای کې به مشکلات جوړول اکثره وخت به ملاقاتو ته نه حاضرېدل یا په یو نو د انواعو باندې به بس په هغه اصلي مسایلو باندې چې هغه حکومت سازي او په هغې خبرې نه کوي په ډېر جزي سره ځکه دوی غوښتل چې دا پروسه دوام ورکړي هر څومره چې دا پروسه دوام کوو دغومره د کابل اداره به وه او دوی فکر کوو چې امریکایان به نه وځي نو دا به زموږ ملاتړ کوي نو که یو کال دوه کاله وي دوی به خپله دوره کې پوره کړي بعد هغه نه به دغسې مګم په آخره کې تاسو ولیدل چې یو ناببره به بس دغه سو
د کابل ادارې کابل تختیه کې دوی ولاړه ده په افغانستان کې یو خلا رامنځته شوه، نو بنا موږ مجبور زموږ قوتونه چې د کابل په دروازو کې ولاړو تا خو کې داسې واولو چې دوی به کابل ته نه داخلېږي، ځکه چې یو هرج و مرج نه سي، خدای نخواسته چورو چپولو نه سي، یا غیر مسؤوله خلک له دې نه غلطه استفاده ونه کړي. نو بنا کله چې د کابل اداره له دېجې نه ولاړه ده او فوج ټول دړې وړې سو، د امنیتي قواوې له کابل نه هم ووتلې، نو د اوضاع د کنټرول په خاطر باندې موږ مشرانو بیا دا تصمیمونه امر وسو چې زموږ قواوې داخل د کابل ته سي او واګې په لاس کې واخلي. د دې نه وړاندې ډېر ولایتونه سقوط شو، په ولایتونو کې جګړې وشوې، د هغې نه مخکې د ولسوالیو سقوطونه وو، یعنی لیدل کېدل چې جګړه روانه ده. خو په عین وخت کې تاسو دې توافق ته رسېدلي وئ چې د راتلونکي حکومت مشري به د اسلامي امارت سره وي. احساس صاحب، تاسو ته بهتره معلومه ده، تاسو ته معلومه ده چې تقریبا 40 کاله په افغانستان کې جګړه وسوه، او دا جګړه د افغانستان د ازادۍ او استقلال لپاره وسوله، او موږ د یو د دنیا له یو غټ طاقت سره چې امریکا او ناټو وه، چې هغه مډرنې سلاوې او عسکري وو دلته راغلي وو، له هغو سره موږ په جګړه کې وو. او د دې هدف د دې جګړې هم دا و چې د افغانستان آزاد سي، اشغالګري خو افغانستان ووزي، او یو اسلامي نظام دې ته منځ ته راسي. په دې خاطر باندې موږ کوشش کوو چې داسې یو میکانیزم رامنځته سي چې هغه کې په د امریکایي قواو له خروج نه بعد په افغانستان کې جنگ جګړه ونه سي، ټول افغانان په دغه اسلامي نظام باندې راټول سي، او یو داسې حکومت جوړ کړي چې نور هغه ناخوالې چې په دا 40 کلو را په دېخوا په افغانستان کې روانې دي، دې ته د پای ټکر کې داسې ختم سي. یو پوښتنه هغې برخه کې کوم، یو بلې برخې ته زه د هوکړې، د افغانستان د حکومت یوه عمده غوښتنه اوربند وه، او کله چې په قطر کې مهم بحثونه وو، زه هم په هماغه مهال په قطر کې وم چې د جمهوریت د هیئت غړو وویل چې طالبان زموږ سره هیڅ نرمښت نه کوي، دوی هماغه یوازینی دریځ وړاندې کړی. ایا اول تر اخره ستاسې هماغه یو دریځ وو؟ نو ګوره، زه یوه خبر کوم چې دا خبر خو داسې ده چې جګړه خو زموږ ابتدا کې له امریکا سره شروع شوه، په وخت کې د کابل اداره نه وه. کله چې امریکایي عسکر راغله په افغانستان کې قایم سول، حاکمیت په لاس کې واخیستل، تاسو وینئ چې بلغ نه بیا دوی په بن کې جلسه وکړه، دغه نه وروسته بیا حکومت وټاکئ، دغه حکومت په اساس باندې څه کسان راغله، حکومت یې هغه کې تر ډېر وخته دوی بیا دوی د خپل حمایې دپاره، خارجي قواو د خپل حمایې او د خپل بقا دپاره دلته په نامه د اردوی ملي و، په نامه د پولیسي ملي و، په نامه د اربکیانو و، په نامه د خیزش مردمي و، هغه مختلف نومونه دي، تاسو بهتره معلومه ده، دا رقم قواوې جوړه کړي تر څو چې دوی ته سپورټ ورکړي. دغه کسان چې دوی په وخت کې له موږ سره جګړه کوله، چې هغه داخلي کسانو یا نور امنیتي اشخاصو چې دوی نور ملکونه لکه نیپال او هند او باز نور ملکونه استخدام کړي، یا دغه یا لکه بلک واټر غوندې چې خلکو د دې دوی د حمایت لپاره وو، د دې دوی خلکو چې دوی استخدام کړي، د ماشو کې د مقابل کې جنگول. نو موږ امریکایانو ته ابتدا کې هم دا خبر کړو، موږ امریکایانو ته ویل چې کله تاسو سره جنگ بندي وسی، تاسو سره دز بندي وسی، تاسو وسی، نور به دلته موږ چا سره د خبرو باید ونه کو، ځکه دا ټول په تاسو پورې مربوط خلک دي. د کابل اور اداره خو موږ په رسمیت ته پیژندل، د کابل اداره خو یو اداره و چې د امریکایانو له راتګ نه وروسته دوی رامنځته کړې، د دنیا د د دې په خاطر چې دنیا والو ته وښي چې دا دلته یو جمهوریت دی، یو سلسله دی، او دغه اوله نن خو هغه حکومت حکومت نه و، نه یې واک درلود، نه یې قدرت درلود، نه صلاحیت ورسره و، بلکې حتی خپل عایدات یې نه د غور خپل تقویه کېدل. نو په دې خاطر باندې موږ له امریکایانو سره ټولې خبرې کولې، د کابل اداره موږ همیشه رد کړی وه، ډینای کړی وه، موږ له چې دوی سره موږ خبرې نه کوو، تاسو سره چې تاسو وځئ اوتومات د کابل اداره باید خپل خود به خود نور واک پرېږدي، او بس باید د ملت ارادې ته، د ټول ملت ارادې ته چې هغه د افغانستان ازادي ده، باید دوی تسلیم شو. خو تاسو ولیدل چې د امریکایانو سره د توافقنامې نه وروسته هم د کابل ادارې هغه وخت کې خپل مقاومت کوو، او ځان یو قانوني حکومت باله چې موږ قانوني حکومت او کار کولی شو. خو هغه کله چې تاسو ولیدل چې کله امریکایانو خپل امریکایانو سره زموږ وربند وسو، هغو خپل مورال له لاسه ورکړ، هغه پوه شو چې نور زموږ ته معاش نه راځي، زموږ مړي جنازې له دېجې نه پورته کېږي، او موږ د څه دپاره جنګېږو. نو بیا هغه د تاسو وینئ چې په ډېر کم وخت کې د دوی تسلیم شو مجاهدینو ته. تصور مخکې نه ستاسې مم دا و چې د کابل اداره به د امریکایانو له وتلو وروسته له منځه ځي؟ یو خو تصور یو خبره دا وه، موږ دې موږ په دې باندې مطمئن وو چې د افغانستان ولس یو مجاهد ولس دی، قهرمان ولس دی، همیشه د اشغالګرانو په مقابل کې لکه په 19مه پیړۍ کې چې انګریزانو سره وجنګېدل، او په 80مه لسیزه کې له دغه سره وجنګېدل، روسانو سره وجنګېدل، موږ په دې مطمئن وو چې دا ملت دغسې، او دا ملت د موږ شاته ولاړو. تاسو وینئ چې اکثریت د ملت مجاهدینو سره ولاړو، چا علنن خپل بچان جهاد ته ورکوي، چا مالی ملاتړ ورسره کوي، چا جای ورته ورکوي، چا به نور مسایل ورسره مطرح کوي. دا ملت عملا په سلو کې
اته نوی نه نوی د مجاهدینو سره ولاړ ځکه د ناتو امریکا د شکست خور یو تعداد محدود خلک چې هغه د خپل شخصي منافعو لپاره یا غولېدلی و یا د شخصي منافعو لپاره و یا هر څه چې و یا د دوی سره مستقیم رابطه درلود د خپل اقتصادي منافعو په خاطر باندې لودي سره ولاړ او هغه د خپل شای له لاسه ورکړ ډېر کم وخت یو مهم بلی برخې ته راځو تاسو ته لوګ دوه باسونو وروسته چې کله تاسو له امریکا سره هوکړه وکړه امضا مو ورسره وکړه دغه جریان کې ویل کېږي چې سند سره نورې زمینې دي نورې خبرې دي نورې زمینې نورې خبرې څه دي اوس د هغې د تطبیق لپاره څه کېږي نه کېږي مونږ د صلحې توافقنامه هغسې په دوها کې امضا کړه هغه تاسو ټولو ته میډیا او ته معلوم د میډیا ته راوتلې ده چې په هغې کې څو عمده ټکي وي یو دا و چې د قواو خروج له افغانستانه یوه خبر دوهمه خبر چې هغه په امریکا پورې مربوطې ده دومه موضوع په موږ پورې چې موږ خپل داخلي مشکل د آینده حکومت نظام دا څنګه جوړ په څه ترتیب جوړ کړو دا په موږ پورې مربوط و بل ماده پکې دا و چې بیا په آینده کې خارجي قوا له خروج وروسته په افغانستان کې کوم نظام چې جوړیږي د افغانانو په دغه باندې هغه به څنګه سپورټیږي سره خمه کې په دې برس باندې دغو ټولو مسایلو کې دا خو په جزئي په مکمل ډول باندې په توافقنامه کې جوړه سوله د دې په څنګ کې موږ زمیمې درلودې دوه زمیمې موږ درلودې چې هغه کې بیا د دغه تشریحاتو پکې هغه دغه بل شی نه و همدغه تشریحاتو چې فرضاً قواوې ووځي په څومره وخت کې به ووځي په څه شکل به ووځي هوایي به یې څه رقم وي زمیني به یې څه رقم وي اوله به کوم بیسونه هغه بیسونه مرکزونه به د امریکا چې په کومو جایو کې دي تقریبا دلته امریکا کم دی کمه 15 تر 14 بیسونه مرکزونه درلودي اول به کوم بیس خالي کې هغه بیا چیرې ځي بل څه رقم دغه شان د جزئیات او ډیټیلز لپاره زمیمه وي په هغه کې دغه په باندې ذکر شوی هغه دوه زمیمه دي ورسره چې البته مطبوعاتو ته موږ هغه عمومي توافقنامه را وستله د زمیمه د دې په خاطر باندې چې بیا امنیتي مشکل پیدا نه کړي جوړ نه کړي هغه د موږ د دوی منځ کې دغه مطابق باندې رفتار کړي په هغه ترتیب باندې امریکایانو وتل په هغه ترتیب باندې امریکایانو وتل بله د تور لیست موضوع هغه وخت پاتې شو ولې پاغي باندې نه چې دا یو د موارد امریکانه وا ما درته له مخکې چې باید تور لیست د دغه نه د بین الافغاني مذاکراتو له شروع کېدو نه باید په درې میاشتو کې تور لیست چې کوم د افغانستان د اسلامي امارت کوم مشران په تور لیست کې دوی نیولې دي هغه باید تور لیست ختم شي مکمل او نور هغه لیستونه د جایزې و یا د دوی د پینټاګون کوم لیستونه شي دا ټول باید ټول ختم شي خو متاسفانه امریکا په دې باندې عمل ونکړي دا یو تخته دوی کړی ده چې په دې عمل ونکړي بل دا و تاسو لیدل چې کوم تاریخ دوی ته ټاکل شوی چې دوی باید په دغه تاریخ باندې وځي دغه تاریخ نه تاسو چې دوی تقریبا دوه کډری میاست نور هم معطل سو ځکه چې دوی دا پیشنهاد وکړي چې موږ بعض لوجستیکی مشکل لرو او څومره لوجستیکی مشکلات لرو چې تر اوسه پورې موږ نه سو کړی چې موږ خپل قواي تخلیق نور وخت هم ضرورت لرو خو تاسو نه بیا لغنه بیا ابي استم دې یو درسم تر اگست پورې چې اخیری ورځ نو دې کې دوی بیا غوښتل چې اوس یو هفته دوه هفته نور هم دغه کې دا تمدید کې خو بیا موږ ورته چې نور لدین اضافه وخت د کوپای په اخر باندې دوی راځي اخر وتل د امریکا ټولو متحدینو یا د ناتو غړو تاسو سره لاسلیک کړو په همدغه توافق دا فرامه کې موږ سره تنها امریکا لاسلیک کړو خو ما مخکې درته ویل چې امریکا د ناتو په نمائندګۍ خبرې کوي او تاسو وینئ چې کوم هغه شی چې موږ له امریکا سره مذاکرې ناتو له دې سره هیڅ مخالفت نه کوي معنا دا چې امریکا د ناتو په مذاکراتو کې نمائندګۍ کوله مکمل د دې په نمائندګۍ موږ سره خبرې کوي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ تازه چې خبري اورو په ورستیو کې چې څو وخت امریکایي ځواکونه له افغانستان ووتل او یا د کابل پخوانی جمهوریت سقوط وکړو په دغه وخت کې ویل کېږي چې په همدغه ورځ باندې قطر ته د هیئت د تللو خبره یادیږي ویل کېږي چې د توافق ته سره وروستی توافق کېدلو څه و دغسې کوم جریان و نو دې خو داسې خبرې ډېرې مختلفې راغلې په افغاني مذاکراتو کې موږ هم نه غوښتل چې کابل ته په داسې حالت کې داخل شو چې خدای نخواسته په کابل کې جنگ وسي جګړې وسي ځکه کابل یو ګڼمیشته ښار دی دلته ډېر نفوس وسي ډېر خلک دي پکې ځکه که لکه د بعضو ځایو کې چې جګړې وسي بعضو ولایاتو ولسوالۍ کې اکثره تاسو وینئ چې اکثره ځایو ولایاتو کې ولسوالیو قطاعات خپل دغه باندې تسلیم سلو مجاهدینو خو بعض ځایو کې چې جګړې هم وسي موږ نه غوښتل چې کابل کې دغه جګړې په داخل د کوڅو د ښار د ناحیو د کابل کې ځکه چلته خونریزي ډېر وسي په دې اساس موږ خپل قواو ته امر کړو مجاهدینو ته امر کړو چې داخل د کابل نسي تر څو موږ له کابل ادارې سره یو میکانیزم ته ورسیږو دغه توافق په اساس باندې تاسو لیدل چې د کابل یو هیئت
څو ورځې مخکې لغنه د ډاکټر عبد الله په مشرۍ باندې ولاړ همدغه برخې کې و چې کابل ته تاسې راننوځئ که نه زه درته شي کوم نو د عبدالله د پدغه وروسته کې بیا موږ ته یاد شي یو راپور راغی یو هغه راغی یا اول راغی چې د وخت د ادارې مشر چې اشرف غنی و دغه وخت له چې بل ټیم موږ ته راولېږي چې هغه دوی پکې ډاکټر محب و فضلي و څوک څوک نیولي چې دا زما اعتمادي خلک دي دا به تاسو سره خبرې وکړي او موږ غواړو چې دا واګ د حکومت و حکومتداري چې کوم واګې چې موږ سره اوس دي یا د کابل ادارې دا موږ تاسو ته تسلیم کړو تاسو راسئ بس خبره به خلاصې هغه هم موږ هغو ته معطل و خو هغو په اخره کې رانغله مخکې له دې چې قطر ته راسئ موږ ورته شین چراغ ورکړو چې راسئ سمه ده خبرې سره وکړو موږ هم نه غواړو چې کابل ته په زور داخل شو کابل کې جنګ جګړې وسي او تاسو هم کوشش وکړئ چې کابل کې جګړه ونه شي ځکه دا زموږ ستاسو مشترک پایتخت دی زموږ ستاسو وطن دی باید خرابه نه سي او ملي شتمنۍ لوټ نه سي نو هغه متاسفانه چې دوی به د دوحه په جای باندې ولاړه د په تیارو کې سپارو سو نور ملکو ته یې پناه وړه او دلته یو خلا د قدرت منځ راغله نو بیران موږ مجبور بیا کابل ته راداخل شو تاسو ته غوښتي وو دوی ته کوم اطمینان ورکړی چې دوی په کابل کې پاتې شي موږ دوی ته نه وویلي چې په کابل کې پاتې شي موږ دوی نه دا خواهش کوو چې تاسو کابل په سلامیزه ډول به وسپارئ مجاهدینو ته ځکه ولایت ختم شوي نور ختم شوي یو کابل پاتې ورته جګړه مه کوئ مقاومت مه کوئ ځکه چې مشکل جوړیږي دلته په افغانستان کې د خلکو وینې تویږي په کابل کې د خلکو وینې تویږي هغه دوی دغه وعده وکړه چې موږ دا کار کوو مګر مخکې له دې نه چې دا کار وکړي په یوه دوه ورځو کې له دې مرحلې یو څو ورځې وړاندې دغسې خبرې وي چې یو شمېر ولایتونه به طالبانو ته پاتې کېږي نور به له جمهوریت سره بیا به توافق کېږي دا خبرې څومره دا خبره نه وه دا خبره اصل د میډیا او خبرې پروپاګنډو د رقم خبرې موږ نه دي کړې موږ په افغانستان کې د ولایتو په سر معامله نه کړې نه یې کوو یو ولایت دوه ولایت په سر معامله نه کوو افغانستان له بدخشان له پامیر نه بیا د تر اسلام قلعه پورې له حیرتان نیولې بیا تر غلام خانه پورې تر تورخامه پورې دا ټول زموږ ملک دی موږ که موږ یو انچ خاوره هم نه غوښتله چې یا امریکایانو ته پرېږدي یا بل چا ته پرېږدو موږ خبر کړي د ټول افغانستان په سطح کړي د ولایاتو په سطح چې خبرې کېدې یا جنوب یا شمال یا شرق یا جنوب یا شپېته فیصد یا څلوېښته دا قطعا مطرح نه وه دا یو پروپاګنډا وه استانزه صاحب د جوړجاړي دپاره چې کوم سند په وروستیو کې خلیلزاد د پخواني ولسمشر محمد اشرف غني په میز باندې کېښودو هغې باندې تاسو توافق کړی ورسره موږ زه په دې باندې مکمل آګاه نه یم چې خلیلزاد د اشرف غنی په میز باندې څه شي کېښودله خو کومه توافقنامه چې موږ له خلیلزاد سره په دوحه کې امضا کړه هغه د تاسو تر مخ واضح ده مطبوعات ته راوتلې ده هغه زموږ توافقنامه چې موږ دې سره په دغه کاغذ کې هغه څه و چې د طالبانو د جمهوریت ترمنځ د هوکړې ته یا توافق ته د رسېدلو لپاره په هغه کې هغه نقاط ذکر شوي وو محمد مخکې درته ویلی که نه چې هغه توافقنامه چې موږ له امریکانو سره امضا کړه دې کې څو برخې یو برخې دا و چې له افغانستان د خارجي قواو وتل بل دا ده چې په آینده کې د افغانستان کې د یو حکومت یا د یو هغه په ارتباط باندې خبرې کولو بین الافغاني مذاکراتو هغه البته دواړه په دې توافقنامه کې او بل بند توافقنامه دا و چې بیا وروسته له امریکایي قواو له وتلو نه او د اسلامي نظام له راتګ نه بیا څه کېږي دغه څو شیان پکې د توافقنامه کې هغه تاسو ته هغه راغلی شي واک په تقسیم باندې د خبرو نه هم هغه وخت تاوده مسایل وو ډېر د بحث مسایل وو چې په پیسادۍ باندې د جمهوریت سره واک وویشل شي دغه دا قطعا دا بالکل زه ردوم د واک په ویش باندې قطعا خبرې نه دي سوي موږ د واک په ویش باندې خبرې نه کولې او کولې مو هم ځکه نه چې افغانستان اشغال و موږ د ټول افغانستان ازادي غوښته موږ د واک دپاره نه جنګېدو چې موږ واک وکړو که نه خو د امریکا له راتګ نه ټول واک زموږ سره و ټول امارات زموږ سره و ټول افغانستان زموږ سره و خو چې افغانستان د افریقانو لخوا نه اشغال سو موږ په فیصدۍ باندې هیچا سره نه خبرې کړي نه دغه کړي موږ چې غوښتل موږ ټول افغانستان آزادي غوښتله جمهوریت سره مو اوږده بحثونه هغه لانجمن ټکی چې هغه وخت ځینې مسایل د کابل ادارې سره خو ګوره موږ ما مخکې درته چې کابل ادارې سره موږ ابتدا کې نه غوښتل چې دوی سره خبرې وکړو ځکه موږ پوهېدلو چې کابل اداره اقتدار هم لري قوت هم لري او دا یوه تپل شوې اداره وه په افغانستان په خلکو په ولس باندې تپل شوې او د هغو په بودیجه د هغو د عسکرو په ملاتړ باندې دلته جنګېدل تاسو ته معلوم دي قطعې صفر یک صفر دو دا نور ټول تصویر چې ټول د قومانده جنرالانو امریکایي ورکړل هغو به عملیاتو ته بوري د خلکو په کورو به یې چاپې ولې خلک به یې شهیدانول دا پردي خلک وو پردي عسکرو د یو څو ډالرو دپاره د دوی سره استخدام شوي نو موږ ځکه دوی سره نه غوښتل چې خبرې وکړو خو بیا د امریکا په مقرر وهلو سره او په نورو سره او په دې خاطر چې موږ ویل چې داخلي نورې جګړې ونیسي او دا کار
په یو معقول لار نه سره ورسی ګواک اسلامي امارات او مجاهدین رغوس ورسی موږ د دې مصلحت په خاطر باندې د ملت د دغه د منافع په خاطر باندې موږ دوی سره داومن امریکا سره د موږ دوی سره په داخل د مذاکرات وکړو خو مذاکرات معنا د دې نه درو چې موږ دوی سره واک ویشو کو یا دوی ته فیصدی پکې ورکو نه موږ دوی ته دا خبره د میس سره وکړه چې تاسو له امریکا سره غلې کله چې امریکا وزي تاسو به ختمېږي دغه سره مقتدی خلک وي دغه سره اجیر خلک وي لغه سره بزی پرېږدی به واک د افغانستان خلکو مجاهدین ته پرېږدی نو داسې وسو او بل اخر رقم وسو شرایط تر اخره تاسو پورې تاسو د جمهوریت هیئت سره چې کوم خبرې کولې تر اخره مورته شرایط نرم نکړه یا شرایطو کې مورته تغییر رانه وسته شرایط ګوره دلته څو قسمه شرایط دي مونږ د میس په سر له امریکایانو سره خپلو ملي منافعو او خپلو شرعي اسلامي منافعو د یو وخته په اندازه تنزل نه ده کړی او ورته ټینګ مونږ د ګور امریکانو نو مونږ په دې میز پر باندې ډېر خواهشونه کول ډېر امتیازات دی خو مونږ تر اخره پورې ورته ویلي چې مونږ به د جنگ ته شل کاله نور هم دوام ورکړو سل کاله نور به هم دوام ورکړو خو له خپلو ملي منافعو نه یو قدم هم موږ شاته نشو کېدای له خپل ملي اهدافو د مجاهدینو د قربانیو نه چې د کوم هدف دپاره ورکړي د دې نه موږ یو قدم هم شاته نشو کېدای دا مله امریکانو سره د میز سر کړي دي او په بار بار ځکه دا مذاکرات دومره ځنډني سو تقریبا دغه آخر راوند کې چې موږ له خلیلزاد سره په دې باندې کومه 15 کاله د مذاکراتو وسول چې دا څه په مخفي ډول څه په علني ډول باندې ځکه دومره وخت وخت یعنی په هره کلمه په یو ډېر جزئي کلمه باندې موږ شپې ورځې په دې باندې خبرې کړې پات سو دغه د افغاني په موضوع سره خو مخکې درته ویل چې موږ سره د افغاني خلکو چې کوم افغانان له دوی سره کار کوو هغه بالمخته خلک دي یو څو روپۍ په مقابل کې کوو او موږ سره بېخي اصل نه رسمیات درلود نو موږ په رسمیت پېژندل نو دوی سره خبرې کولې او دا خو قانون هم ده اوتومات به دوی له هغو سره تلل ځکه و تاسو ولیدل چې امریکا ختمه سوله 02 01 ټولو سره ولاړو هغه قوتونه ټول تسلیم سوله مجاهدینو څو هغه د اوس په افغانستان کې خپله خاوره کې ژوند کې سلحامیز ژوند کې د موږ غږ ورته خلاص هیڅ مشکل نه لرو کوم خلک چې اوس بهر ته تللي موږ هغو ته هم د دعوت ورکړو چې باید بېرته خپل وطن ته راسي دا د دوی وطن ته راځي او خپل وطن په بیا آبادونه کې دغه کې هر څوک چې هغه مخالفت موږ سره سیاسي مخالفت لري بل لري موږ خواهش ترې نه داده چې دوی باید بېرته افغانستان ته راسي خپل ملک آباد کې موږ مشکل نه لرو اسلامي امارت خپل غږ ورته خلاص کړی دی موږ ورته عفو عمومي اعلان کړی دی هغه په هر نه او په دغه باندې چې وو بل دې نه خپل خوانین کردونه پښمانه سي نور دغه ته دوام نور کې د خپل وطن در راځي خپل وطن کې د خپل کار وکړي ان شاء الله دا وطن به جوړ شي او ستاسو سره محترم ځنی داسې خبرې مې چې ام دغه وخت چې د افغانستان واک اسلامي امارات په لاس کې واخستو دا وخت د دوی هغه چمتووالی نه و د دوی تابع نه و د دې لپاره چې لا وړاندې خبرې وشي سیاسي ډلو سره سیاسي ګروپونو سره څنګه چې تاسو ته هغه وخت خبرو کې دوی ته لومړیتوب ورکړي سیاسي ګروپونو سره سیاسي اړخونو سره هغوی سره به خبرې کوو تابع و د دې چې تاسو ام دغه وخت راشي او واک واخلي ګوره نو تا خو چې کله د کومه واقع اوسو البته د موږ خدای ته تابعیت تر دې اندازې درلود موږ په دې پیدل چې امریکانو په دغه تاریخ باندې وزي له افغانستانه او بعد دغه نه به یو اسلامي نظام راځي د امارت په مشرتوب به راځي دې ته خو موږ په مجبور کې آماده وو خو تنها د کابل موضوع چې کابل ته موږ نه غوښتل چې د دفتن کابل ته راننوځو او دلته د هغه کوم امریکایان چې په داخل د کابل کې دي او دا داخلي د کابل د ادارې کوم مقاومت چې دی هغه په داخل کې جنگ ونیسي خونریزي ونیسي په دې خاطر موږ کوشش کوو چې سلامي مدرسه نو بډار اوس چې کوم حکومت منځ ته راغلی تاسو وینئ دا تقریبا بل د 40 کلو جګړو نه منځ ته راغلی ده په دې کې به شک نه وي چې دا 40 کلو جګړه دا به ډېر مشکل وي د هر حکومت لپاره چې هغه په 40 ورځو کې مهار کې یا په 40 میاشتو کې مهار کې دا به یو څه وخت غواړي چې تر څو بیا دا حکومت ځان برابروي او جوړوي منظم کوي او یو داسې هغه جوړوي چې دا ټول مشکلات حل کړي دې ته به وخت ضرورت وي انشاءالله دا څه کمبوتات به وي خو موږ دې ته ژمن یو انشاءالله رحمان چې د خپلو ټولو افغانانو په همکارۍ سره او د ټولو مسلکی او غیر مسلکی خلک چې ټول دا ټول ځان سره په یو اجماع کې سره واخلي او مرافع او آزاد افغانستان دې برخه باندې بس مفصل کو خلیلزاد یو خمر کچو خلیلزاد خمر کا کوله دې شک نسته تیمی ور سره او د خپل منافع نه دفاع کوله د امریکا له منافع دفاع کوله د افغانستان د سولې په مسله کې هغه څه چې لازم ورولې ولوبه نو دا دوی خو ما درته ګوره دلته خود به ټیم وو یو د امارت ټیم وو چې هغه د افغانستان له منافعونه دفاع کوله او له جهاد دفاع کوله یو د دوی ټیم وو چې د امریکا له منافع دفاع کوله دواړه ټیم په سیاسي ډګر کې په دیمیس سر باندې خپل خبرې سره کولې خپل دلایل سره خپل دغه کول دوی خپل موقف دفاع کول موږ خپل موقف دفاع کول بل اخر راغلو یو نتیجې ته چې هغه سره امضا سول او توافقنامه سره خلاص سول د اسلامي امارت په وړاندې اوس نړۍ بدله شوې که امغه دا چې کوم ورستا سره
په میز باندې خبرې پیلولې یا تاسو سره د یو سیاسي اړخ په ډول باندې د میز په سر خبرې کولې؟ وګوره احساس صاحب، زه تاته یوه خبر کوم. هر ملک ته، هر جې ته، د نړۍ په هر کونج کې، دنیا کې چې اشغالګر کله تللي دي، نو اشغالګرو له مختلفو تکتیکونو نه، مختلفو عملونو نه د استفاده کړې ده. کله چې اشغالګر د فشار لاندې راځي، مذاکرات حاضریږي، کله چې فشار بیا نه وي پرې باندې کمي، بیا خپل اشغال ته دوام ورکوي، ویل کېږي لکه پخواني انګلستان یا انګریزانو چې دې خطې ته راغله، افغانستان ته راغله، هند ته راغله، فرض دا ملکونه د آسیایي ملکونه ته اشغال کړي. تاسو نن وینئ چې کوم مشکلات نن په دغو ملکونو کې، دغه ټول دغو زیږنده در پرېښودله. دلته هم روسان ګوره چې ولاړل، بېرته له افغانستان ویجاړ کړه، خرابه یې کړه، او په عین وخت کې په افغانستان کې قومي، ژبني، مذهبي اختلافات سره پرېښودلی. دا یو مشکل چې پرېښودل. امریکا هم په دې شلو کالو کې په افغانستان کې داسې کار نه دی کړی چې هغه عمراني کار وي. چیرې که کوم کار سوی هم دم سوی، دغه یو څو خلکو چې پیسې شخصي پیدا کړي، پارنامه یا روای یا ناروای پیدا کړي، دغه یو څه کار مار کړی. خو داسې عمراني کار یا د ساختماني کار چې په افغانستان کې موږ ګورو چې هغه د ملت په ګټه ولګېد، دوی نه ده کړی. او که یې کړی، یو سړک مراکې چیرې جوړ کړی، هغه د خپلې لوجستیک اقمالاتو په خاطر جوړ کړی، د نورې څه نه دي کړي. خبره په دې کې ده چې موږ اوس دغه د دغه چې دی، د دوی چې تللي دي له امریکا اوس له افغانستانه تللي، اوس کوم سیاسي دغه چې دی، تاسو وینئ چې دوی اوس په نظامي ډګر کې دوی ولاړه ده. خو اوس موږ سره په سیاسي ډګر کې دا مشکل جوړ کړی دی، په اقتصادي ډګر کې موږ مشکل جوړ کړی، که نه امریکا باید د خپلې تعهدنامې په اساس باندې د موږ په داخلي چارو کې هیڅ مداخله نه وکړي. خو نن تاسو وینئ چې امریکا د موږ 9.6 میلیارده ډالر چې په بانک جهاني کې دي، فریز کړي دي، بند کړي دي، نه پرې دي. دې سره خو د موږ مشکل نه شته، زموږ د پیسو پښتوانه ده، زموږ د بانک پښتوانه ده. خو اوس د موږ بانکي سیستم ته یو زیان رسولی دی. همدارنګه چې اوس دوی وایي چې موږ دا نظام په رسمیت نه پېژنو، دا د امریکا وظیفه نه ده چې دا نظام په رسمیت کې نه پېژني. هر ملک چې یو نظام حاکم سي، خپل قانون پلی کې، د ملک حدود او جغرافیا کنټرول کې، له امنیتي نگاهه دا اوتومات ټول دنیا رابطو سره ساتي. تاسو وینئ په مصر کې څو کاله مخکې کودتا وسو نظامي، داسې په نورو ملکونو کې نظامي کودتا وي سوي دي کېږي، او هغه نظامي کودتا وي څو وخت به ټول دنیا تعامل سره کې، خبرې سره کې، سره کېني. دوی اوس په دې خاطر باندې چې هغه د خپل نظامي دغه چې له موږ سره په نظامي ډګر کې دوی کومه لاسته راوړنه نه درلوده، یو لاړه له دې چې نه ووتله، شکست یې وخوړ، هغه اوس دوی غواړي چې سیاسي ډګر کې موږ باندې فشار واچي، په اقتصادي ډګر کې موږ سره فشار واچي. د ماتې خبره چې یو مهمه ښکاره خبره ده، د امریکا او په ورته وخت کې د هوکړې کوم اصل د امریکا په وتلو کې تاسې ډېر پیاوړی بولئ؟ زه تا ته خبر کوم، همیشه په دنیا کې چې جګړې سوي دي، د جنگ ډګر اصلي لوبه خو د جنگ ډګر کې وي. د جنگ ډګر هلته بیا په سیاسي میز باندې دغه تاثیر لري، خو فیصلې اخره د میز په سر باندې کېږي. امضا توافقنامې د سولې په میز په سر باندې کېږي. داسې د دنیا جګړې کې له پخوانو وویل، د موږ تاسو ګوره اوس په دریم جنگ د افغان انګلیس کې چې د امان الله خان په وخت کې وسو، البته په نظامي ډګر کې دوی شکست وخوړ، قواوې ولاړې، ماتې سولې، مخ په هندوستان وتښتېدلې، ولاړلې. خو دلته بیا په سیاسي ډګر کې دوی له امان الله خان سره توافق وکړي چې موږ تاسو حکومت په رسمیت پېژنو، بیا به موږ په چارو کې مداخله نه کړو، تاسو یو مستقل حکومت دی. همدارنګه د روسانو په وخت کې اوس همدا رقم سو چې امریکا خو په نظامي ډګر کې په دې کې شک نه و چې نور امریکا دلته مقاومت نه سوی کول، امریکا په نظامي ډګر کې شکست خوړلی و، تللی به. خو اخري امضا یې په سیاسي ډګر کې وسوله، په دې میز سر باندې به کېدله چې باید په دغه شکل په دغه ترتیب باندې وځي. خو البته دا واضح خبره ده چې افغانستان جهاد کامیاب وسو، مخ ته لاړه، والله پاک به د دې په نتیجه کې دغسې نن صلح، امنیت او یو اسلامي نظام منځته راوړی. د اوس امارت د واک ته رسېدلی، د افغانستان ټول واک په لاس کې اخیستلو وروسته بیا په قطر کې د امریکایانو سره خبرې وکړي، له اروپایانو سره مهم وکړي، په امریکا سره په امغه هوکړه خبري وکړلې کومه چې مخکې لاس لیک شوی و او که دا ځل خبري نه وي؟ په دې شک نشته چې امریکایانو سره چې کوم مذاکرات له هوکړه نه او دوی لاس کړل وطنونو ورسته سوي دي، همدغه کوم مشکلات چې اوس فعلا په افغانستان کې روان دي، په نړۍ کې روان دي، زموږ په ګاونډ کې روان دي، په دې ټولو باندې بحثونه کیږي، په هر اړخیزه بحثونه کیږي، د افغانستان په اقتصاد، د افغانستان په سیاسي حالاتو، د افغانستان په بیا رغونه کې، په دې ټولو کې موږ لودي سره خبرې کوو، کوشش کوو ان شاء الله چې وضع او حالات سره برابر سي، تر څو امریکا او نور نړۍ دې ته لیواله سي چې له افغانستان سره ډیپلوماتیک اړیکې جوړې کړي او اقتصادي روابط سره جوړ کړي، بیا موږ افغانستان کې صلح او امنیت قائم کړو، د افغانستان په بیا رغونه کې خپل فعالیت ته دوام ورکړو. کومې غوښتنې چې میډیا کې وړاندې کیږي، څلور پنځه غوښتنې، کله څلور کله پنځه په اعلامیو کې وړاندې کیږي، هغه که د ناټو د غونډې نه وروسته وړاندې شوې، که د اروپایي ټولنې له غونډې نه وروسته وړاندې شوې، یا نورې غونډې چې د افغانستان په تړاو باندې وشوې، د هغه په پای کې وړاندې شوې، آیا همدغه غوښتنې دي که نورې څه غوښتنې دي د افغانستان د رسمیت پیژندلو دپاره،
یا د طالبانو سره د یو توافق ته رسیدلو یا د اسلامي امارت سره د هغه ډیپلوماټیکو اړیکو د رغولو لپاره نورې غوښتنې هم دي. احساس مو خو چې دوی سره همیشه خبرې کړي، ما مخکې درته ویلی چې امریکا غواړي خپل قصد له نظامي ډګر نه چې ونه سوه کړي هغه لاسته راوړي، اوس غواړي چې موږ باندې په سیاسي ډګر کې په اقتصادي ډګر کې په موږ باندې فشار راوړي تر څو موږ د هغه کې چې هغه کوم هغه نظامي مشکل چې د هغه له دې لارې هغه کې ځان ته یاده کړي. هغه اوس موږ الحمدلله دوی سره مقاومت کوو، کوشش کوو چې دوی له دې لارې هم خپل اهدافو ته چې دوی غواړي په افغانستان کې چې هغه زموږ په هغه د ملي منافع په خلاف دي هغه سرته ونه رسیږي. البته خو موږ کوشش کول چې له دوی سره له یو معقولې لارې له یو حکمت نه کار واخلو تر څو دغه مشکل داخلي د افغانستان چې دي چې هغه اقتصادي مشکلات دي سیاسي مشکلات دي دا هم مخ ته بوزو. البته دا خو یوه خبره ده چې اوس که امریکا دا شرطونه موږ ته ږدي چې تاسو حکومت افغان شموله نه دی، فراګیره نه دی، یا فرزند دلته د ښځو په حقوقو دوی خبرې کې یا د بشر په حقوقو نورې خبرې کې، دا هغه مسایل دي چې دا یو بهانه ده او امریکا یې جوړوي. دا د حده که تاسو وګورئ اوس هیڅوک دا نه وایي چې په امریکا کې فراګیر حکومت شته که نشته، ټول امریکا شمول حکومت شته که نشته. تاسو وینئ اوس د کوم اداره د بایډن چې په قدرت کې ده ټول دي دوی ډېر ډلې حزب خلک دي، نور څوک نشته په دې حکومت کې. د ټرمپ په وخت کې دوی خپله د ټرمپ خلک و بل څوک نه وي، ولې دا خلک خبر نه کوي؟ بل دا ده چې حقوق د بشر و د دغه تاسو اوس فکر کوئ چې په امریکا کې دومره مشکلات دي چې اوس نن یو سپین پوستې جګیږي پولیس تور پوستې دغه په سرک په سر باندې ولي او په لسګونو واقعات وسو، خو دا تخدید له حقوق د بشر نه په لسګونو خلک د سپاره دقیقه کې په امریکا کې په تاور د اوسط په 15 کسان ناحق وژل کیږي، داسې په تیری کیږي د خلکو په عزت دغه باندې. یعنې دغه دا غوښتنې ګوره نورو دنیا دوی ته نه کوي، خو دوی په موږ باندې کوي. دا منهج دی او حالت د فشار استعمالوي. دا زموږ داخلي مشکل ده چې دلته که په افغانستان کې سیاسي مشکل ده، که فراګیر حکومت شته که نشته، او که نور مسایل د فرزند د ښځو حقوق نور نور، دا به موږ حل کوو انشاءالله. افغان اسلامي امارت دې ته ژمن دی چې د ښځو حقوق هم برابر کړي، انشاءالله ښځو ته به زمینه د کار هم مساعده شي. ښځې هم بشر دي، زموږ د دې جامعې غړي دي. تقریبا 50% د افغانستان نفوس تشکیل کړی دی. تحصیل زمینه به ورته مساعده شي، د عصري تحصیل زمینه به ورته مساعده شي. خو دا څه وخت غواړي چې څو موږ دې ته تخنیکي نگاه نه له فزیکي نگاه نه یو ترتیب یو ترتیب ورته جوړ کړو، انشاءالله په دې باندې د ټول ملګري په موافق دي انشاءالله دا مسله به ورته حل کړو. خو دا چې اوس امریکا من هیڅ د فشار داد په موږ استعمالي، دا د امریکا حق نه دی چې په موږ استعمالي، او دا په شاید د شرط موږ ته کیږي. وروستیو کې دا هم ویل کیږي چې په دې برخه کې له امریکا نه مو یو وخت غوښتي د قطر په وروستیو خبرو کې په دې باندې کې وضاحت وخت بس فکر کوم دی وخت په ارتباط د چا دا خبر نه وی کړی چې وخت موږ درته غوښتي چې دومره وخت دا زموږ داخلي کار دی چې موږ مشکل څومره وخت کې حلولی شو څنګه حلولی شو. البته موږ د تجمن یو چې دا مشکل باید حل شي او دا رښتیا هم یو څه مشکلات ستاسو دلته دې ته موږ دا کار کوو چې څومره زر کېدلی شي انشاءالله په دې باندې کار روان دی چې دا کار وسي انشاءالله په نږدې آینده کې به دا مشکلات سره حل شي. امریکا همدغسې عقدې تګلارې ته دوام ورکوي، ستاسو بل اپشن به څه وي؟ موږ خو د دې امید کوو چې امریکا له خپل دغه نه واوړي، ځکه امریکا هم نسی کولی چې افغانستان بیخی یو مخ فراموش کی، اگنوری کی، لری کی، ځکه افغانستان یو مهم ملک دی، بالخصوص د آسیا میانه او د جنوبی آسیا ترمنځ یو خط فاصل دی. دلته تجارتی لارې دی، دلته اقتصادي منافع دی، دلته سیاسي منافع دی، دلته ډېر منافع دی. امریکا او د غرب سره چې په افغانستان سره باید اړیکې ولري دا وکړي. خو اوس دفتن دوی منهج د فشار دا کار کوي. زه امیدوار دیم زموږ مذاکرات د امریکا سره هم روان دي، له اروپایي ملکونو سره هم روان دي. او تاسو وینئ چې ولله الحمد اوس په افغانستان کې تقریبا په لسګونو ملکونو دلته سفارتونه لري، دغلې خصوصا زموږ ګاونډیان لري. دوی هم دې ته لیوال دي چې کرا کرا رامنځته شي او دا مسله د سیاسي او کوم هیوادونو چې په افغانستان کې سفارتونه پرانیستي دي، تاسو غوښتنه یا کړې ده په هغه هیوادونو کې د اسلامي امارت د سفارتونو د سیاسي نمائندګانو؟ بله بله، د موږ غوښتنه ترې کړې ده په ولایتو کې، په ملکونو کې زموږ سفارتونه فعال دي. اوس هم په خارج کې زموږ اکثر سفارتونه الا ماشاءالله په یو دوه څو ځایو کې نه سم ویلي چې هغه بم څه مشکل هغه باندې موږ لګیا یو. دننه اوس موږ همدې دپاره جلسه درلوده چې څنګه هغه سفارتونه خپل فعاله کړو. له ټولو سفارتونو سره موږ ارتباط لرو، اکثر سفیر صاحبان د دوی معاونین چارج افیران او وزیر مختاران چې په دې ملکو کې د موږ سره رابطه لري، روزمره وزارت خارجه سره راپورونه رابام خاني را ډیپلوماټان نه ویل ډیپلوماټان موږ نه دی لګلې، اما هغه سره موږ تعامل لرو، روزمره راپورونه ځل موږ سره رفت آمد لرو. انشاء الله په بهرنیو چارو وزارت کې د ګاونډیو هیوادونو سره د اړیکو د سیمې د هیوادونو او نړیوالو اړیکو لپاره تشکیلات تکمیل شوي دي. موږ په وزارت خارجه کې تاسو وینئ چې دغه تحول په اساس باندې نه تر هغه وزارت خارجه کې بلکې نورو وزارتونو کې نورو ځای کې زموږ یو تعداد وطنوالو وطن ترک ولاړه ده.
پر نامه چې ولاره یا سیاسي مشکل درلود یا اقتصادي مشکل درلود پر نامه چې ولاره اوس ما تاسو بودی در چې ما تاسو په دغه کې سوال په جواب کې د خبرو کړم ما په مجالس کې هم د خبرو کړم د زموږ د امارت پالیسی ده چې موږ لودین خوښ کوو چې بیرته افغانستان ته راسی خپل وظایف ته دوام ورکړي هر چې کې چېو موږ د ضرورت لرو د افغانستان په ګډه سره جوړو که څوک تللی دي وزارت خارجه نه یو تعداد خلک تللی دي موږ په دوی باندې کوشش کوو تماسونه وسره ارتباطات سره چې دوی بیرته افغانستان ته راسی خپل وظایف ته دوام ورکړي دا وطن زموږ دوی ټول مشترک ده او به دوی جوړو به ان شاء الله د قطر یو مهم د منځګړي په توګه باندې تر اوسه پورې رول ادا کړی دی په داسې حال کې چې د امریکا سره تر ټولو نږدې ملګری هېواد دی تاسو د هغوی په ملګرتیا باندې څومره باور دا یو شي ته باید موږ تاسو متوجه شو هغه دا ده چې په کوم وخت کې چې موږ فیصله وکړه په 2010 کې چې موږ باید یو دفتر ولرو په خارج د افغانستان کې چې تر څو موږ هلته وکولی شو د امریکایانو سره په غېږه کې آزادانه خبرې وکړو او دا د امریکا په خواهش باندې هم و بالاخره په دې کې قطر انتخاب شو چې قطر موږ ته نږدې هم و وړوکی ملک و او په افغانستان کې کومه سیاسي اجنډا هم نه درلوده او قطریان هم دې ته لیوال و چې دا کار وکړي نو دا لس کاله تقریبا چې اوس یولسم کال ده دوی د موږ میزباني وکړه موږ په دې ملک و خو دوی په مذاکراتو کې منځګړي نه و دوی هیڅ وخت مذاکرات کې منځګړي نه دي نو موږ د دې منځګړتوب نه نو امریکا د دې منځګړتوب نه دا خبره تاسو خریزاد صاحب سره مخ ته کولای شي هغه هم نه ومنل شي قطر منځګړي قطر من هیڅ د میزبان من هیڅ د میلمپال په مذاکرات کې موږ سره اشتراک دغه نه و منځګړي نه ملګرو ملتونو سازمان نه چې هغه ستاسو غوښتنې دي تر اوسه پورې خو د استازي غوښتنه نه ده منل شوې نورې کومې غوښتنې چې د دنیا سره د اړیکو د رغېدو دپاره د بشري مرستو په برخه کې د افغانستان د رسمیت پیژندلو په برخه کې په دغه برخه کې د ملګرو ملتونو سره مجریان څنګه او موږ د ملګرو ملتونو دلته دفتر خلاص دی ټول شعبې فعال دي تاسو وینئ چې د ملګرو ملتونو د جنرال سیکرټري خاص نماینده میرمن دیبورا لاینز دلته موجوده ده خپل په افغانستان کې د دوی ټول شوبې چې دی هغه کې یونټ 4 دی چې د نور شوبې دی ټول مکمل دلته فعال دي کار کوي او تاسو ولیدل ملامتات خو نه ډیر کوم کوم هم دلته راغلی تقسیمي ګول په نور ګاوډې ملکونو هم دغه موږ دوی سره په تماس کې په ټول ارسو کې هم په سیاسي کې هم په اجتماعي کې هم په اقتصادي کې سره دغه موږ د دوی امیدوار یو د افغانستان د ملګرو ملتونو یو خوانی غړی دی د دوی غړی به موږ پاتې شو د دوی سره به په نږدې همکاري کې ان شاء الله موږ کوشش کوو چې دغه مشکلاتونه په وروسته کې کوم محترم استاد صاحب القاعده داعش او نور ډلو پاړه باندې چې د نړۍ تشویشونه دي څه اسلامي امارت په دې برخه کې څه کړی دي او څه څنګه اطمینان ورکوي بل خصوص د القاعده ډلې پاړه ګوره دغه د بهرني خلکو چې په افغانستان کې وو د خلک خو هغه خلک وو چې په خو د اسلامي امارت لر اتاک نه مخکې یو تعداد خلک دلته په افغانستان کې موجود وو او هغه موږ نه مخکې کوم حکومتونه چې وو چې د استاد رباني حکومت دی په وخت کې د خلک دلته راغلی وو بیا د اسلامي خواخوږۍ په اساس یا په هر مشکل سیاسي مشکل چې خپل ملکونو کې دلو دلته راغلی وو او دلته په دې وخت په وخت کې دغه وخت حکومت دوی ته پناه ورکړی په افغانستان کې اوسېدل بلکې اکثریت ته د افغانستان تابعیت یا دغه هم ورکوي پاسپورټونه هم ورته ورکوي چې کله بیا اسلامي امارت په مخکې دوره کې راغلل موږ د دوی پاسپورټونه مو د دوی سره موجود وو دا هغه شی و چې موږ دغه پخوا نظام نه راپاتې وو او دا اکثر هغه خلک چې د افغانستان په پخواني جهاد کې روسانو سره له مجاهدینو سره کومک کړی دا ښه خبره وروسته کې چې کومه موضوع پیښه شوه چې امریکا له القاعده سره درلود او هغه شاید مشکل وو دا کومه ادعا چې امریکا وکړه چې 9/11 کوم 14 نه چې په نیویارک اوسه هغه تر اوسه پورې د سی آی ای راپور مطابق تر اوسه پورې د ثبوت نه دا وړاندې شوی چې دغه 14 اصل کې څوک خو دوی د یو بهانې په اساس باندې چون په وخت کې دوی له اسلامي امارت سره خپل مشکلات نه و حل کړي درلودې د یو بهانې په اساس باندې ونیول په دې بهانه په افغانستان باندې یرغل وکړ په یو هر صورت وروسته اوس کله چې په افغانستان کې جهاد شروع شو او د امریکایانو اشغال دلته راغی امریکایي عسکر راغلی دا بهرنیان له افغانستانه وتلي بیا بالخصوص دغه پسرلی عربي پسرلی چې شروع شو یا عرب سپرینګ چې ورته وایي دا شروع شو په دوی په خپلو ملکونو کې مشکلات او جنجالونه راغلل لکه په مصر کې په سوریه کې په داسې نورو ملکونو کې چې دوی شروع شو دغه کسان که دلته شاوخوا زموږ په ګاونډ کې وو یا سرحداتو کې دا ټول لاړل خپلو ملکونو ته ځکه دوی په خپلو ملکونو کې دا مشکلات ولاړل بیا او نورو ملکونو ته ولاړل اوس په افغانستان کې عملا بهرني کسان نسته یو ډېر میډیا پروپاګاندا د دوی چې دلته دومره خلک دي دا دي هدي خو عملا نه چا ښودلي نه چا عکس دي دغه نه چا ثبوت لري چې دا شایسته او بله خبر داده چې په توافق رامه کې موږ له امریکانو سره هم دا توافق کړی چې افغانستان خاوره به
نه د گاونډیانو او نه د دنیا په شمول د امریکا د هیڅ په خلاف نه استعمالیږي. یعنی د افغانستان اسلامي نظام، اسلامي حکومت، اسلامي امارات به هیڅ چاته کاغه خارجي تابعي او داخلي تابعي اجازه نه ورکړي چې د افغانستان خوره د دوی د امنیت په خلاف استعمال کړي. او په عین وخت کې دا هم سره ذکر کړي چې د نورو ملکونو په شمول د امریکا او زمونږ گاونډیان به د دوی خوره به هم زموږ په مقابل کې نه استعمالیږي. دوی به دا کار نه کوي چې افغانستان امنیت وګواښي په دغه باندې کې. دا یو توافقنامه په اساس باندې موږ د تشمن یو، موږ چاته اجازه نه ورکړي چې افغانستان خوره د دوی امنیت خلاف وکړي. ټول دنیا ولې سره همغږي ته رسیدلې په همدغه نقطه باندې د نړیوالو ترهګریزو ډلو د فعالیت په اړه باندې زموږ د سیمې د هیوادونو نیولې ټوله دنیا همدغه یوازې یو خبره کوي. ولې نو خو دلته ګوره، تاسو وینئ چې په دې تقریبا د دوو لسیزو کې، بلکې لږ نه مخکې، په دې ملکونو کې یو سلسله مشکلاتونه روانو، په یوه نامو، په بل نامو، بل نامو روانو. او زموږ خپل ملک ګوره، د دې دهشتګردۍ یوازنی هغه اصلي ښکار افغانستان سو، د افغانستان سو. د نورو دنیا خو بل یو کس دو کس نه خوف کوي، یا بل یو ګوند دو ګوند نه خوف کوي چې زموږ ملک خفالت کوي. زموږ ملک د اتو څلوېښتو ملکونو فوجان د دهشتګرد په نامه راغلل او افغانستان یې تباه کړ. دا څوک دي؟ خو دوی که ځان ته قانوني وایي چې موږ افغانستان ته راغلي، افغانستان خو ارمان لري، افغانستان تباه ران کړي. خو دا اصل دهشتګرد خو دوی دي. اصل دهشتګرد خو بوش و چې دلته راغی له خپلو قواوو سره، او په لکونو انسانان یې مړه کړي. بوش په عراق کې په لکونو انسانان مړه کړي، خو هغه ته څوک دهشتګرد نه وایي. دا خو د دهشتګردي موضوع چې ده، دوی یادوي، دا خو یو عمومي معضله ده، ټول جهان په سطح باندې ده. خو اوس د نوي توافقنامې په اساس باندې دا توافق څه وایي ده؟ چې موږ اسلامي امارت دې ته ژمن دی چې خپله خاورې نه به چاته نه افغان ته نه غیر افغان ته اجازه ورکړي چې د ګاونډیانو په خلاف، یا د امریکایانو په خلاف باندې، یا د نورو اروپایانو په خلاف باندې داسې فعالیت وکړي چې دغو امنیت وګواښي. او په عین زمان کې دوی هم دهشت غوښتي دي په توافقنامه کې چې د دوی خاوره به هم زموږ په خلاف نه استعمالیږي. ډېره مننه ستانه زه صاحب تاسو تاسو مننه تشکر لا لیدلمو مننه